خوړلې ده خو خو ایشیجی بیچاره هغه د دوه زنه د غو لور نن سناتور شوله په کوم تحصیل په کوم استعداد په کومه سویه په کوم منطق په کوم استدلال څه شي باندې پوهېږي هغه غونډ ژوند یې په ترکیه کې کړی و کله چې دی رئیس جمهور و څلور کاله اول معاون په ترکیه کې پروت و نن د هغه یې چې وشوړه هغه تللی د قرار پروته قیصاري ته خوښه یې ګرځي لور د هغو سناتوره کېږي او زوی د دوستم ځي په هغه ته دوغې ته په منځ د حیات د افغانانو آیا په افغانانو کې کوم بل داسې کلم الله داسې کوم سر نشته دی چې خپله معامله حل کړي چې دغه ماشومان لیږي د عطا محمد نور زوی تللی دوغې ته دغه ځي هغه فوزیه کوفي او دغه نور را ونیسي د هر آیت چې ځي دوغې ته دغه تجارت دی د خبرې امکان لري ډېر دوام وکړي هر آیت ته پوهېږي څونه معاش ورکول کېږي څوارلس زره د ورځې درې سوه ډالره د هغو هغه ده یعنې خرچه ده نو تاسو په خپله باندې فکر وکړئ چې یو نفر د ورځې درې سوه ډالره خرچه او د میاشت څوارلس زره ډالره معاش لري هغه به داسې زر خبرې د افغانستان معامله حل کړي نه په ژوند نه حل کوي په دوه چې هغه ګټه ته اخلي د دونه څوارلس زره د میاشت ډالره معاش اخلي په افغانستان کې خلک سل ډالره معاش نه لري یو ګلکار په یو نیم سل روپیو باندې افغانیو باندې مزدوري کوي ته بیګا پورې خټې کوي اما دلته هغه څوارلس زره ډالره اخلي د چا په پیسو د چا په وینو باندې زه به دغه ورونم راجع که من طالب جان قربان دی شما د تا د ګلالۍ لونګۍ نه جار شمه الله دې وساته د ورونه به راجع که من غونډ ورونه مې راپورته کړ نو دا یې بله رابو شو زیاتې دلی د بل ورته عبدالله ته عبدالولي ته عبدالولي صاحب سلام علیکم دا مای ګم بند کړ پنشیر علي پنشیر دا مای کې بند کړ رابو شو احمد ته احمد ورور دې څنګه سره ده سلامونه اونۍ کې هیله شاهین صاحب تا ته د سټوډیو لیدونکو کتونکو ته قربان دي سلام علیکم سلام مهرباني سي دایو خبر وکړه چې زه خپل وطن ته سخت تر دیګم چې پلچک نشته پکې مکتب نشته پکې او بل داسې سرختون روغ نشته پکې خون رختون تاسو نه پرېږدی پلچک تاسو نه پرېږدی داسې بل څوک شه تاسو نه پرېږدی اخر وطن به څنګه ترقی وکړي بهترین خبر دی وکړه زبو شاهین صاحب ته جواب زو ورکم تاسو اجازه ډیره بخی ورته زو عبد الله ورور تاسو خبر وکړه وې تاسو پانتون نه فرق دی تاسو هیڅ شی نه فرق دی پولچک نه فرق دی د امریکایان سره غلی دی په افغانستان کې ګرځي دا صحه حق لري د امریکایانو سیوس دی په افغانستان کې کیږي دا کم هغه دی د مسجدونو خو تاسو به مرکز به تاسو ته ګوره په شواهد درته وخم په علمن کې واده بمبار سو ملکیان و په میدان وردګو کې جماعت بمبار سو ملکیان و په لوګر کې بمبار سو ملکیان و مسجد په کندوز کې بمبار سو ملکیان و په کندوز کې بیا یو کور بمبار سو سی اته غړي تر نه لاړه یو د مدرسې طالب تر نه پاته سو پانتونونه په کابل کې ستاسو هغه امرلا سالی ورته وایس کنا سالی ورته ویل کیږي دغه په خپل لاس یو داسې ګیم ورته جوړ کړي دا پانتون د سی په پانتون کې ټول مسؤلین په شهادت باندې ورسو بیا دا پریکړه پر طالبان اورا چولیا په دایش اورا چولا مونږ کچیر ته طالب ته ګوره کته چیر ته ما طالب غړي زخ په طالب نه يم د طالب په لوي يم زه طالب نمائندګي نه کوم زه د من هيڅ دی افغان په هيڅ در سره ژغیرم په افغانستان کې سیدا کم پلچکو خبرې سي کې مونږ هغه پلچک نه درنوي په افغانستان کې دا سي ډیر پلچکونه دي وسم دا سي روغ دي پوسه طالبانو په صحه کې دي او کله سي امریکایي په کوم لار باندې راځي امریکایي زما دښمن د امریکایي ته چا دا اجازه ورکړي د زما په ملکي ګرځي دا ته سي په اورپا کې ناسي ته الته ستا موټر ستا خز هر شي دا غو په لاس کې دا چې دلته راغلی ده او وسله سنبال ګرځي او ته د پلچک خبرې کوي زما اسلام ته توهین شوی ده زما قران ته توهین شوی ده او ته د پلچک خبرې کوي پلچک چا پکې راوړی ته پلچک پرې د اسلام توهین شوی ده د افغانانو ویني اته لسکار توې سوي دي همدغه ملي اردو والا بمبار په دې ملکانو باندې کړی ده په څو کراته باندې کړی ده خبرې ته غوږ شه زن حکومت سړی یم زه په خدای قسم په پاکستان کې اوسېږم وار وی او غلام بیا زم بیا پنجاب زم د پنجاب غلام بیا زم خو یه ته زه وینم دلته ګورم چې دغه سپیو غونته پسې ګوره اینه سپیو غونته مستاته نه دی خدای تعالی وسته ګورم وخت در کو خطه په پنجاب کې تجمن کی ډوډۍ ته د پاکستان خوري دالې ته نوشي جان کی او غلام زده پنجاب یم په پاکستان کې ته هلته ناستې د پاکستان د عسکر قانون ته په ځان تطبیقوي کله چې عسکر د پاکستان درته وایي چې کیا کرتا ہے ته ورته کچھ نهی کروں گا او ما ته وایي چې پنجابیه واه واه
ته خو یو ور دغه د تسلط نه راوزه بیرون ته راشه خپل خاورې ته چې څال ده په ما باندې بیا د دغو ځای ته ما ته وایي چې پنجاوی بیا داسې یو کلمات هم استعمالوي خدای نفسه ما تاته سپای ویلي هغو تاته سپای ویلي ته سپای سلی ته وایي آیا ته تسپی بتره نه یې چې ته یو انسان ته سپای وایي او دا تحلیل و استدلال نیم آخر وګوره صفر او تا موضوع د پولو پولچک وکړه پولو پولچک موږ نه الوزولی لاړه وتښو بیا چې دی ته خوند ورنکړي بیا تښتي رابوشو طالب پنچیری صاحب تعالا در اول پنچیری صاحب څنګه یې کوي پنچیری صاحب محترم سلام علیکم و رحمت الله جوړو کې بخیر مهرباني صاحب و علیکم سلام و رحمت الله و برکاته شاهین صاحب محترم شما خوب هستی خیرتی است قربان دې سم راځه پکتیو ته چې دا ورونه به سوای چې والا خپل اندیواله پیدا کړه نه از ما مادر من درې زفور است برای ما کوله مسلمان شاهین صاحب محترم ما پښتون هم مشکل دواړه وغږیږه شاید محترم د پښتو کم مشکل دارم میرا یار داسه که یو څه نو څه پښتو وای د خدای دې سره مخ کړم راځه ورو میرا باندې میرا باندې ګرانه خزه سيده سيده شاین صاحب از ما سوال داده شاین صاحب محترم چې د یو خانه د امریکایانو طالبان سره معاهده کوي او بل خانه دا پلان د ډرون او دا جنگ هدف لري پټ اپ مخفي اخر د دې هدف بسې زوین چې دا سوال زما ذهن کې د خطر او ګوره ګوره تاسو معلومات ته به ترين سوال نن په خود سکاټ میلر وایلی چې زه ډیر خوشینه یم نیویورک تایمز دا خبر خبره کړې زه ډیر خوشینه یم چې اردو د افغانستان ضعیف شول یعنی په دوه کوم سړی به هغه څوک چې پوی افغاني تروس پر د امریکانو لاس مطلق په دوه کې شته او امریکان په دوه کې مکمل لاس لري کچیر لاس نه درلودلای سکاټ میلر باندې د اردو د افغانستان څنګه راز پر سکاټ میلر باندې د مود جنگ څنګه راز پر سکاټ میلر باندې د افغانستان د دولت څنګه راز پردای حکومت پردای دولت پردای خاور د غرغله د مو په دولت کې ګوتی وي د مو په حکومت د مو په خاور کې امریکا تروس لاس لري سل په سل لاس لري کله چې سړی غلام تربیه کړي مثلا موټر ورکړي بیا غا تیزی اطمان غا زنگ ورته وی چو بچه چطور کنی موتر صحیح بوده وان خرابش نکنی ایجا فکرت باشه ایجا فکر دلتا دی فکر نوی دلتا دی فکر نوی زکا غا تروس رهنمای مغا امریکایان دی داغا دی رون عمله موقعت تروس پکشتا دی ولی مکتا صحیح معلوم ندی دقیق چه دا چو کنی ورسی دی خبر فامید بگم من رسیدن بخیر فکر میکنم آه فامین فامین تشکر شاین سو مردم مخترم قربان قربان دی شما الله در اتوبوس تا پنشه رئیس دا غره خمرون اجازه یارا جار شما حق تو که ریکا په دین باندې میان وی هغه په جواب سے نه ګرځي حق تو که په وطن باندې میان وی هغه په جواب سے نه ګرځي وا په ځان د هغو بدبخت انسان چې هغه تر اوسه پر زبان پرستی ملیت پرستی قوم پرستی شروع کړی امدا وای چې نجیب زنده باد او دوستم زنده باد او فلانای زنده باد او فلانای زنده باد و دو زنده باد من دواد باند سنه که لاش قرآن تر وجوه که پا خدای غن مشکلات مال را بشید قبل برسه دوست محمد صاحب سلام علیکم و رحمت الله دوست محمد و علیکم السلام و رحمت الله و برکات و شاین وردک سر تاست و ملگرد و یو زلویه سلامونو هم شما زوم انتخاب کړی ده الله حفاظت وکړه د خوشکاره خبره ده چې دشمن د مسلمانانو پر خلاف دوه رقم ته جنگ پر مخ وړي یو فکری جنگ ده یو حربي جنگ ده فکری جنگ کې د خلکو عقیدې او خرابایي خلک په یو نه یو بانه سره د مجاهدینو پر خلاف راپورته کوي مجاهدین دنیا ته بد معرفه کوي دهشتګرد معرفه کوي تروریستان معرفه کوي او خپل جانب د کافرانو او غلامانو وطن دوستان بشر دوستان وطن جوړونکو معرفه کوي تر ټولو زیات مصارف سي دشمن کوي هغه پر فکری جنگ باندې کوي دغه تلویزیونونه دي دغه روزنامه دي دغه انجوګان دي دا پر کار اچولې دي پر د باندې د حربي جنگ د وسلې د جنگ په پرتله سل چنده زیات پر فکری جنگ باندې کار کوي اغه د قاری سعید خبره دا وای رښتیا چې د شتګرد یم ته مخیل لوی خطر یم په لاس کې د غړو د ډبې بم در سره د ځای ماته د زوري را کوي ماته ما په لاس کې و د غړو ډب د لاسې بم می جوړ کړی د 1500 افغانۍ مر باندې مصرف کړی د زړه شتګرد توم او ستاسو ټول اقتصاد د وسلو پر پیر او فلور باندې ولاړ د طبيع بشر دوستي طبيع وطن پرسته تز ما وطن را جوړه
دا زموږ یو عقیده را جوړه کړې ده، زموږ عوامې خطا ایستلې دي، دا ټول دغه د تبلیغاتو د فکري جګړې په مټ چې دغه زموږ عقیدې را خرابې کړې دي، ولس غولونه ده، د خلکو په سترګو کې خاورې وراچوي. زه د خپل وطن لپاره، د خپل هیواد د ازادۍ لپاره په لاس په کار سوی یم، یوه د غرو ډبند جوړومه، دا انتحار بولي، دا دهشتګردي بولي، دا تروریزم بولي، کم کم نوم باندې زما مجاهد نه کوي یاد، خو دوی سې د بومونو مور یې استعمال کړ، تر ټولو زیات وسلې جوړونکي هیوادونه دي هغه بشر دوستان دي. نو مسلمانان باید دې ته ډېر متوجه اوسي. تاسو ګورئ په کابل کې پوهنتون باندې برید وسی، مجاهدین رد کړه، وی غندله چې موږ دغه ملي شتمنۍ دي، دا زموږ ارزښتونه دي، پر ده باندې موږ حمله نه کړې ده، او غندو یې داعش مسؤلیت پر غاړه واخیست. هغو مسلح کسانو د حمله کوونکو عکسونه یې خپاره کړو، خو بیا هم د کابل ادارې دغه پراپر مجاهدینو ورواچول، دا د مجاهدینو کار ده، دا د فکري جنگ یو برخه ده. نن دغه د ملا نوح بابا زیارت په غزنی کې وخت کې بمبار کوي، خلکو ولید بمبارو باندې وسو، سهار سم میډیا وکتل وای وای په بمونو والوزول سو. وس دغه د په کابل کې دا اوازه ده سکیدای سي په کابل شهر کې په نورو غټو شهرو کې حمله وسی، دشمن خپل شوم اهدافو ته در رسیدو لپاره غټه حمله وکي، ولس باید ورته بیدار سي، ولس د مجاهدینو مجاهدین د ولس خیر خواهان دي، پوهنتونونه هم موجود دي، مکتبونه موجود دي. بله دوست محمد صاحب، ته موږ تاسو په دغه څو ورځو مخکې لیدلی وي چې کله چې یو څوک د چا سره دښمني کوي، طالبان ضرورت نه لري چې موټر راولي سره د بیم دوازه د دستګاه په مابین د ښار د کابل کې فایر کړي، شارت کړي. که طالب غوښتلی د پغمان نه یې را شارته یي، د وردګو نه یې را شارته یي، د لوګر نه یې را شارته یي، همداسې د چاراسیان او همدا رقم د کاپیسان او د هر طرفه، اما طالبان دا کار نه کوي. په دوی چې طالبان مخ په کامیابۍ باندې روان دي، ولې خپل دغه ملت د منځه یوسي، ولې خپل پایتخت، اما دوی دغه کار وکړه، موټر به یې راوستل، دا لیې ودروه، یو دانه مرمۍ نه په ارګ ولګېدله، نه په کمیټه مرکزي ولګېد، د خلکو کورو ته به یې مخ ورته وکړه، ګر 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 فایر به یې کړې، بیا به دو خونه ډز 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 فایر به یې کړې، بیا به یې په پانتون حمله وکړه، دو ځنه راتېر شو نتاخان یې وویشتل. اوس د دو ځنه موږ دغه ولس ته وایي په شرافت وژنیمو، والله بلا کلی کده تن تاسو بخیار نشه په دروغ بده توایی چه این ایر از یک عمله نجات یا فی از یک عمله نجات باد ایر پران دور پران پا مدوغ رقم سره بس تاسو اگه که ای تاسو پیش پیش خبروش کمرلا سالی او جمع دغه دولت، جمع دغه دولت سراد غنی و دی بل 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 ای پا تاسو بانده عمله که ای ولسه نورم خواهده میره بانی دوست نامسه. بلکل خبره ده ده که چیرې مجاهدینو ولس په نشه کولای، ولس خود په هلمند کې هم د مجاهدینو ساحې دي، مفتوحه سیمې دي، په کندهار کې هم دي، په زابل کې هم دي، ټول هیواد اویا فیصد هیواد په لاس کې، نو ولس وژنه که د مجاهدینو کار وای نو هلته به ولس وژلی و. راولي موټر راولي د کابل په ښار کې پر عامه تاسیساتو باندې حمله کوي، نو دا د مجاهدینو کار نه ده. مجاهدین باید له دغه څخه بالکل ډډه کوي، او ولس باید ورته متوجه وي، او دغه خبره ورسته باید ولس لا زیات ورته متوجه سي. دشمن که هر پروپاګاند وکړي، هر کار یې وکړي، دا خپل کار د مجاهدین په دې کې لاس نه لري. قربان دي شما صد همت دوست محمد صاحب، موږ سره اوسې ان شاء الله بیرته در ترازم. صد همت صحیح، بالکل بالکل قربان دي شما، الله دې وسه. السلام علیکم. او پنچیره طالب صاحب، تا ته دسته یو خاص سلام. طالب پنچیری به مو پیلت سلام است، خدا نگاهی کنه. مهربانی صد همت. السلام علیکم شاهین صاحب، تا دلایف گردون والا اوریدین کتا قربان دی سما. علیکم السلام و رحمت الله و برکات. مهربانی گرام، دی کابل نظام غواړي چې جنگ ته دوام ورکړي، ځکه دوی په جنگ کې ګټې دي. خو علماء شهیدان کړه، همداسې لکه ورور سویلی پانتون کې بریدو کړه، محصلین شهیدان کړه، همداسې تجاران ترور کوي. او خو هغه خلک چې غواړي اسلام اسلامی حکومت غواړي، اسلام ته پرمختګ ورکړي، چې دوی سترګې تر سوځي، یا نو هغه وژني په یو تور په بل بهانه باندې، ناحقه چاودنې کوي، د مجاهدینو رنګ بدوي، او داسې نورې کړنې کوي. دلې ولس ته څه په کار ده، ولس څه وکړي؟ دا خو دولت بیا زه، دا خو د دولت اولینی پلان او هغه د پلان اساسي همدغه ده چې په ولس کې داسې یوه رج و مرج را جوړ کړي، او د دو ځنه خپلو ګټو یا خپلو منافع چې د دوی په کار دي، هغو ته ځانونه ورسوي. دلې ولس څه وکړي؟ د تا په نظر
رابشو محمد خان تا محمد خان سلام علیکم و رحمت الله علیه در اول فکر کنم تا ما غبروری شدی میدونه ترکیه سر غیبی و علیکم سلام شاهین وردک صاحب سړی مسه ورور څنګه په خیره تکړه خوشاله ملګری اندیوالان شدی ورور الله در اول تاسو ته قربان دي سم ورور ته مهرباني زړګی موضوع دغه چې دولت زنجیری وژنې او ترور او دغه ځن راتوتی وژنې په ولس باندې بمبار شاهین وردک بله شه سید موضوع تر اعظم شاهین وردک صاحب موضوع خدا غسیده چې مطلب په کابل کې دا جرنالستان او دا خبريالان په بلخ کې په دا ولایتو کې چې دا وجل کیږي دا ټوټل د حکومت خپل پلان دی دا په څه وجه وجل کیږي دا وجل کیږي په دغه وجه چې مطلب دغه خبريالان چې یو حقیقت خبره وکي مطلب یا د طالب یو راز جو خدا خپل حکومت کې دا پلانونه حکومت جوړي په دا خاطر یې وژني چې دا ولسته د مجاهدین د افغانستان ولسته دغه طالب تور کې دی په دغه وجه باندې دا کارونه دی کې دغه د کابل اداره زما خو خپل نظر دغه دی نور تی خپل موضوع راته دغه کې زبدلی غوښ د ونی شهر نصیب دغه باندې بخښ کړو موضوع دغه چې په وطن کې د څه جنجالون اشتوی پا پایتخت دی کابل که پا نور و غرط کارو که پا دو که دا قتل که دولت لاسه اول خوب بره دا سیندون دی کابل چی دی سین و پارکونه دلی دا چرتیان و بنجان ناستی دو تا چوب دا مواد مخدر ورولی هم دا دولت ورولی دی طالب پسا که ولی دا چرتی و بنجو دای نلری ایتو کنه سرای باید پوشی چه دا دولت طول طول فساد په دولت کې د شاهین صاحب چې سړی ورته شاهین سمستر د خلک غشتنه کوي موږ ته زنګ وهي دا طریقه لرو روشه نو ډیر بشي شاهین صاحب د خلک غشتنه کوي موږ ته زنګ وهي که تاسو لږ وضاحت ورته وکړي چې شروع ته دې څنګه راځي ګرانو ورونه دغه تلیفون هم چې په لاس کې دی چې زنګ غواړي ما ته وایي چې نشته کې موږ ته دغه تلیفون چې په لاس کې وهي ایدو د لاندې د هغه راځي دا زنګ هغه راځي چې نشته دې لینک راځي لینک په ګوته ووهي زه به بیا هم لینک دې تازه کړم د ورونه په ګوته ته زنګ نه ده وهلای د ورونه په خپله راغلي دي د ورونه په خپله راغلي دي یو ته مو زنګ نه ده وهلای د ورونه په خپله راغلي کوشش وکړه چې هغه لینک باندې کلیک کړئ هغه لینک هم چې کلیک کړئ زه تیبو تاسو وړاندې راشه بالاخره د مستودیو پورې برابر رسیږي زه زنګ نشم وهلای چاته متاسفانه ده خو هغه نه ده واتساپ نه ده چې زنګ وهل شي اپ واتساپ کې زنګ وهل کی یا مسنجر کې په دوه کې زنګ نه وهل کیږي په دوه کې هغه نشه کی چې تاسو په خپل د استودیو تراشه هغه په تاسو پورې اړه لري سمه ده مهرباني سر کام خو به چې مهرباني ګنو تاسو وغه یې زبو یو دوه دقیقې محترم شاین صاحب زبه دې ولسته پیغام ورکمه ولسته تاسو دا کم خلک سی په افغانستان کې اوسېږي او د دوی تر واک لاندې دي او دوه خلکو ته سيناريو ویول سره ډېر زیرک اوسه د استاد اسې مکار دښمن ده چې ستا د راتلونکو دا کم کشران سي دي د دوه ذهنونه ور خرابوي د دوه ذهنونه داسې ورته جوړي لکه چې کم اروپایي ملکو کې سي کم یعنی قراری ده یعنی آرامي ده هغه په افغانستان کې غواړي خو په هغه کې به بیا اسلام دوی نه مني دوی به اسلام ته بیا نه قایلېږي ځکه دا دوی به داسې یو نظام راولي سي په هغه کې به د مور او د خور فرق نه پکېږي لکه په دا مخکې ملکو کې سي دي او کم خلک سي په مخکې کې ناستې ده په اروپا کې سي کم خلک ناستې سي د هغه ځای د تاوده وتاکه لایپونه راځي او په دوی غږېږي سي یا اتل یا پلان یا پلان خو په هغو کې دا جرأت نشته شاهین صاحب محترم که تاسو وګورئ دا خلک سي هلته رسېدلي دي همدا دې طالب په نامه باندې رسېدلي دي همدا طالب یې دښمن ورته جوړ کړی دی سیاره موږ سره طالبان داسې کوي که چېرته تاسو سوچ وئ دا کم د طالبانو ساحې چې دي که طالبانو چیرې ملکیان نه پرېښودلی نو اوس به یو هم نه وای پاته نه به مکتب د طالب په ساحه کې پاته وای نه به مدرسه پاته وای نه به ملکي پاته وای خو دا دروغ دي دا سوشل میډیا چې ده دا هم د دوی په لاس کې ده خو انشاءالله موږ به د دې مقابله کوئ موږ دلته یو خبره حقیقت وکړو په موږ باندې هر شی بندوي په موږ باندې فیسبوک هم بندوي په موږ باندې هایډ هم بندوي هېڅ اجازه موږ ته نه راکوي ځکه چې موږ حق خبره ورته کوو او دوی چې هر څه وایي دوی چې هر څه وایي هغه بیا د دوی څه ده که دوی باطل وایي که دوی هر څه وایي تاسو وګورئ د دې دا کم خلک چې د هر کوکمنان دي د دې نوړي وګورئ د دې بچي وګورئ چې دا چیرته اوسیږي او چیرته نه دي او د بل زامن هماغه دغه دوه شعاره یې په خوله کې ورکړي دي یا وطن یا کفن نور نه دي خبر ظالمان چې دا وطن زه د چا نه وساتمه او یا کفن یا وطن په شعار هم نه پوهېږي بس په وطن کې تر اوسه پرې امریکایان شتون لري تر اوسه پرې امریکایان لاسته په وطن کې
دا دونه بدبخت خلک دي چې په دې باندې هم نه پوهېږي چې یاره موږ د وطن دفاع څنګه وکړو، د چا څخه وکړو؟ بس صرف یو پنجاب دی. زه هم چې دا پنجاب یې اخر ونه خوري دا خلک، دا څنګه حساب ده چې دونه ډارېږي؟ ځکه تاسو که سوچ ووهئ په کابل کې چې کوم زندان ده، دا کوم وحشي زندان، په دې کې چې دا کوم ځوانان ناست دي، دا ځوانانو باندې چې کوم قیدونه ختلي دي، دا د اسلام په وجه باندې ختلي دي، دا په غلا باندې نه دي نیولي. یو لیوه په پاکستان کې نیولی و، دا خلکو څومره نارې وهلې چې دا دغسې ده، دا پښتون ده، دا فلان ده، هغه ده. هغه نه د پښتون په طریقه باندې برابر و، نه د اسلام په طریقه برابر و. پښتون خو هغه پښتون ده چې په صدر کې به ډېر اعلی درجه هغه کامیاب وي، ځکه چې د هغه به صدر ډېر خوندي. پښتانه خو داسې نه وي چې پیغلانې پیغلانې ښځې دوی سره په سنګو باندې ولاړې د هغه لپاره نارې وي. هغه ملا فضل الله، هغه حکیم الله مسعود، هغه پښتانه و چې د پاکستان د آرمی په ضد باندې جنگ کوه، دی هغه ملا فضل الله په خپله لاس باندې ورکو، د پنجاب هغه غلام ادارې ته په لاس ورکو. او دغه نور چې راوتلي ډولو ته چې ګډیږي، دا به څه رقم ژوند غواړي؟ دا خو ګډا غواړي، نڅا غواړي، بازی غواړي، بیا عیشونه هغه غواړي، ریښه درته فاشا اوریانی غواړي. شاهین صاحب بخښه کوه، ستا په خوله کې خبره ده وروره. دا خلک چې دي، دا جورنالستان و دغه کم سیاسیان خلک چې دي، دا یو هم حقیقت نه وایي، نه حقیقت ویلی سي. دا واقع دا د وخته څه د دوی پر حقیقت باندې سترګې پټې دي. ګوره، خدای تعالی هدایت نه ورته کوي. الله پاک چې چاته هدایت کوي، هغه وروره هدایت ورته کوي، پر هغه حقیقت وایي. لیکن دا خلک چې دي وروره، دا حقیقت نه وایي. موږ دوی ته خو حقیقت معلوم دي وروره، حقیقت کوم یو ویلي دي. که د حکومت والا وخت سړی یوه دغه دغه ویډیو تاسو وګورئ، دغه د یوه رئیس جمهور ښځه ده چې نه پښتو زده نه فارسي زده، د مایک که غږونه چې بند دی، دغه ورونه خیر واروایه، دا واروایه. دا غټ شرم ده چې موږ ملکه لبنانی چې په اصل کې لبنانی ده، ما ملکه د افغانستان ځان بولي. دا وګوره څه رقم غږی للامارات. حاضرین کرام، کرام، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قررت ان اتي بهالخطاب لانني لسنون كثيره، سنين شو ما بين العربي والفارسي، لغتي ما يكمل اللغه العربيه يا كامي تشوت هو I'll say it in English. شاهین صاحب قسم د زه په یو شرمېدم، شاهین صاحب د مینهیز د یو افغان په صحت باندې قسم د زه و شرمېدم په دې باندې. دغه اوسۍ دغه د افغانستان واکمني دغه ته په لاس ورکړې ده، سبحان الله. څه وایي سړی؟ خبیب صاحب خو دا وایي زه کمه کې فارسي، کمه کې عربي، خو دا کمه کې مسلمانه ده، کمه کې کافره ده، خپله اقرار کړې. زه نصراني هم یم، مسلمان هم یم. مهرباني دغه ورور ته نوبت ورکړئ، دغه لاندې ملت ورور ته السلام علیکم. ټول ملګرو ته سلام کوم، ټول لایو کتونکو ته سلام کوم. کله چې دا خوبیب کندوزی خبره وکړله چې دوی هم دا رقم غواړي چې په اروپایي هیوادو کې دوی څرنګه دي، څنګه ګرځي، آزاد ګرځي، نو دا ټولې خبرې حقیقت دي، موږ یې په خپلو سترګو وینو. تاسې باور وکړئ، ما په هغه وخت کې ما خپله طالبان سره چندانې نه و جوړ، یو وخت کې دلته را روان وم، نو یو ښځه راغله، نو بس خپل میړه ته چکیه کش کړلې، هېڅ یې هم نه ورته ویلی د میړه. داسې ووایه دا هو په دغه د اروپا کې داسې ووایه چې بلی داسې وشړی سړی سړی زارۍ ورته کوي، وایي مه کوه، مه ځه، داسې داسې ده. یو نه، دوه نه، درې نه، په سلو مې لیدلي دي. دوی چې د اروپا سه هېوادونه چې دلته ګډېږي، دا خبرې کوي، دا هر یو دلته دوست اختره لري، ورسره ګرځي، حتی لوڅ ورسره ګرځي. که دغسې نور پسې راواخه دي، خپلې ښځې اختیار نه لري. یو سړي کیسه کوله راته په جرمني کې، ول یو ورور مې ول، زه یې وغوښتلم اروپا ته، له افغانستانه سه اروپا ته چې وغوښتلم، نو ولی ما ته ول ماته دلته کاروبار کوه. زه چې ورغلم کله اروپا ته، فرانسې ته ورته راغلم چې کار مې ورسره کوی، نو بالا یو وخت کې را روان وم چې د ده زما د ورور لور وه او ښځه یې ونه، په یو بل موټر کې له یو بل یو سره ناست ول. بالا زه ورته راغلم، داسې حریان ورته ودرېدم چې تا څنګه دلته ورسره ناست دي.
بالا ول ما خپل بالا پریم شو دلته کار بالا مې ورور ته لاړم بالا ورور ته مې مال دا خو کار کوم کیسه د استالور له بل سره نه سو واستا شزم بالا ول دلته ازادي د ورور جان دلته که زما اس کی خبره وکم خپل لور د کوم ما ترتا ایست تیر کی دی بدلته راځو وګرځي دلته که ما اس کی خبره وکي د دې باره کی سیادا ول د سکه را وګرځي دلته دا ازادي دلته نه سي کول نه جرأت کول سي تیر را وګرځي نظام په خپل سترګو وینو چې دی دلته خپل دی یو شیز اختیار نه لري چې قسم حق نه لري او د خپل خیز اختیار نه لري دا قسم حق نه لري چې قسم درته واخم چې ان یو په خپل سترګو وینو چې دا دونه دغه موږ سره کوو ما خپل پر دغه د خوشت چې طالبان دی په پلچک نه پر دې سړک نه پر دې مول دا ورته وایي چې تا عزت نشه د کدی دغه خوندی کپل چک ته خپل عزت تیریږي خو ته پښتون نه سونه افغان سونه تاسو پرې دی په دار کم نو دی پل چک ته سترګي او سړک ته سترګي خپل عزت ته نه ګوري نو ځکه دی خپل عزت له لاس ور کړی دی څو سین بیا غیرت سی بی جرأت سی هغه تر هر څه تیریږي نو دا معلومه خبره ده چې دلته دی خپل فیزي اختیار نه لري باور وکړي چې موږ خپل به خپل سترګو وینو سی دی یو نفر هم نه لري نو څوک چې د خپل خیز اختیار ونه لري نو هغه بیا افغانستان اختیار څنګه ولري ملت څنګه څنګه خوشاله شولم خوشاله شولم چې وختونه دی ویل وخنم اروپا کې هم داسې دي لا ته دوه بهتر دي د هغه څه نه چې تیپ سره کوي هغه څه چې د پردې شاته دی خدای دې سړی ته وساتي اله په مکتبو کې جلې چې درې کلن تلور کغه شپږ کلن شي مکتب ته دي د دوه هم څنګه یو درس په نامه د سیکس ایجوکیشن هغه په وایي نارسل سوم دی هغه په وایي بود وګونه چې راتیر چې نیم دی دولت دا تفل نیم دی پلار مور ده دولت یې ساتي هغه لور کوي دیتا سوشال ور کوي بینیفیټ ور کوي هغه یې ساتي کله چې یو څه پیړ وو وي دوی دوی مکتب کې وایي چې یو پلار وو هغه ما پلار یې راځري نو ورته چې سفر نه سه په لندن کې لندن کې نه ځکه تنه نه سه مدد تاسو فامیلونو خبرې ورته کوم چې دا سوال دی ته چې سفر خو ځل په لندن کې ځکه نه سه چې پلاندن کې خلک ته وایي چې پلاندن کې خلک لوران داسې درسونه وایي زه مجبور یم چې وګرځم د خلکو سترګې ور خلاصې کما تاکسمن چیرې دي تاکسمن چیرې ما کوژنان الحمدلله په وطن کې دي زما ورځم خو څه وایي ونی چې ورته د نور سره وګم تا راځي کومه یې سره سره دې سترګو تور ته می پکاري نو په دغه حساب باندې چې په اروپا کې دا غره شاهین صاحب شاهین صاحب بخښه غواړم یو خبر ده کوم ما یو ملګری ولیدې د پېښور د خواونو ما پښتنه ځنی وکه مالته چیرې تللی وې دول زت للی وم ترکیه ته نو ما ورته مالته چلته ولاړ سی بیا تی څه چم کوی د اروپا ته ولاړ سی مطلب کناډا او سریلانکا او د غلکو ته ورسی تی څه ورته وایس درته ویلې ول موږ ورته وایو چې موږ د افغانستان سره غلی یال ته موږ طالبانو په سره خستو دا چې موږ کورونه را خراب کړی د زما ورور وجلی د زما پلار وجلی دی بیا نو هغه موږ بوزي څو وخت ورو جان دغه ګرځ بهره ول بیا کارډونه راکې مطلب په دغه ملت کوم دغه خلک ست چې دی په دغه خبرو باندې ولاړ شي ال تورور د عشق د اسرات ژوند کې دغه دنیا پرستی کې دغه خوشي لیکن دلته دغه رنگ د مجاهدینو د طالبانو وربت کې وای موږ هغه په سره خست بل خاطر بل رقم په بل خاطر خو دلته نه پریږدي خو په دغه خاطر دلته ځای پیدا کی په دغه د دې پلمه دغه لو خبر د دې دغه اوس چلته ځغلی دا خلک بالکل هم دغه سګوره د لنم د چهار شه د تورجان د تورجان د هر شه چې ورور ریکه درسم ځون ته بوسی زده تاسو غونډه خلکو په قصه کې نه ما بیا د بیم اف تورجان چرا و دینې سم ورجان دونه چاپېړې دی وای ما چې د مخ نه د ورجان شلکلن ګردونه پورته شي کوشش وکړه چې د ما په لایف کې فضا نه خرابې بلاکوم دی دغه هغه لایف او تلار شه چغل ریکه درسته تا قلقلو ته وای نیسی دا لایف دی هو خلکو د چریکر سم ملت بګرونی که چیرې ته په تا باندې ملت ګرون وې دی ملت غیب وکي ته امریکا در باندې ګرونوي په انګلیسي خبره ګټ اوټ دی مو دغه نه لایف او دله دا څه فکرونه کې چې دله دا صرف حقیقت شاهین صاحب حقیقت زه چې کله دی لایف ته ورغلم ما دې دوه خبره جواب نه درا کړی زه ملت یم والله چې نه مې طالب ته نه طالب سره درېدلم په افغانستان کې نه له حکومت سره دې ماته دې دوه خبره جواب تر پای پورې تر اوسه پورې نه درا کړی ما ورته ملته زما د دوه خبره جواب نه سره کولای نو ته دې ټول ملت جواب څنګه ورکېس ام اس کاری ست خوشتي درغلم هر چا د سره غل ما جواب دې هرې خبرې وکړم ملت پښتنه جواب ملت صاحب زه تا نه خبر تا نه خبر وکم موږ ملت دې ما سره هم د ټوپک نشته دي
ما سره الحمدلله دغه ژبه ده چې په دغه ژبه چې بس د قتل بس د اشغال بس د خرابي بس د ګډوډي بس د بیادبي ما پردي سړي ته په خپل ملک کې تکیه او هغه سجده کول الله ته سجده وکړي خپل ولس ته روژانه شاکه خپل ولس در سره وده والله چې د تا سره افغانان ولاړ نه یو چې بس تا جهان هم در سره ودرېږي یک تنهایی غلام زه به در راپورته که ما دله به سم غږېږي پوه شوې دله به ما ته چرندیات نه کوي زه ریښه در ته یم وخت هم نه لرم د تا پوچو خبرو ته او نه دغه ملګري دونه روژانه بېکاره دی چې تا روژانه جرت فرته غوی ونیسي مهربانی ما کې خلاص څه وایي نوبت زما دی ما ته نوبت راکه او رضا به نوبت هم نوبت در کو چې په دوه خاطر باندې نوبت خو زما به وخت راته نن بل درکه او اون تکلیف ډیر دی بیا هم سلام علیکم ټولو یارانو ته دې ورسیږي زما سلامونه تاسو دې در ورسیږي زه ساسې یو پوښتنه لرم چې ته په لندن کې څه شکار کې او په څه خاطر په لندن کې اوسېږي او ښه نه اغوان زه چا چې لندن کې ما زه خو هغه کې ما په هغه شمالي کوریا کې ما هغه کې ما شمالي کوریا کې څه شکه ولې خپل په وطن کې نقشینه زه غواړم دا تخنیک زده کړم په اینده کې افغانستان کارامي شي په خیر سره غل به فابریکی وازی کو انجینر نه اوس پنځاو یا پسته د طالبانو په لاس کې دی افغانستان او تر اوسه پورې کانادا غ زمينه نه د مو مساعده شوی ده چې موږ تاسو د سیسمه فابریکی جوړی کې چې جوړی کې ان شاء الله تعالی به په نو د جنگ د لاس نه فابریکی نه دی جوړ شوی ده جنگ د لاس ټوپ سی موضوع تر ازی قربان دي سمته ما ته غاب نشه را کولای باور وکړه چټی ځان ته بازی ورکه زه والا که موضوع په چش بار کړه او زه غاب نه خورم بیغم اوسه موضوع په دا کې ده چې په افغانستان کې دغه دولت چې دولت نه دی دغه حکومت چې حکومت نه دی غوړي زنجیری وزنی وکي خلک دې منځه یوسي او د دې ځنه ولس باید ډیر وکیار وسی چې دغه دولت زور نه په طالب رسی نه په ولس رسی او نه د امریکا د دې دلته ساتل کی او نه د امریکا واشنگتن نه دفاع کولای شي فقط ولس واجنی چې جهان ته وکی چې دلې ګډوډی ده ته مې نه سي و افغان مې نه سي مسلمان ته څه وایي زه خدا وایم چې دا حکومت چې دی دا نظام چې دی د افغانستان دا ډیر په حال دی او تقریبا دیش لکه نفر کار کوي په دا نظام کې او په دغه نظام کې باید چې ټول افغانانو د دشمن سره لاس واخی او د خپل د حکومت سره ودرېږي چې د امن ژوندۍ شروع کړي د مو سوال څه شی و د مو ملګری چیرته روان ده ته ترکستان ته روان یې زه په افغانستان په باره کې دسته کوم ته د بنگلاديش مسایل را تسپیل زه درته وایم چې دغه دولت داسې کې ته دولت د مو فعال دی دا فالتوب دی شاهین صاحب خو ما درته وویل چې دا خلک وروره پر حقیقت سترګې پټوي ته ولې وروره بس دغه که وروره پر حقیقت سترګې پټوي ما درته ویلي چې وروره عبدالولي پوپل صاحب مهرباني وکړه تاسو غوښتل ته بکینې هغه تورجونه چې له وعلیکم السلام څنګه اس ملګرو شاه جوړ اس بخیر اس قربان وکړم عبدالولي وروره وکیتونه به د دوړو خو بیانو وکیتونه به د دوړو خو بیانو هم به د طالب د بیانو هم به د حکومت د بیانو